والی ولایت کابل شمار از کارکنان پروژه سرکسازی قلعه زمان خان را تقدیر و تشویق نمود. مولوی عبدالرشید شاروال کابل با همراهی شیخ ندا محمد ندیم والی ولایت کابل از جریان کار ساختمان سرک 60 متری قلعه زمان خان بازدید به عمل آوردند. برای تسریع و کیفیت بهتر پروژه مذکور، شمار از کارکنان ریاست کار حفظ و مراقبت شهروالی کابل با اهدای پول نقدی از سوی والی ولایت کابل مورد تشویق و قدردانی قرار گرفتند. محترم شهروالی چې کوم کارکردګي ده د ستایلو وړ ده. الله پاک دې اجر ورکړي. هغه کارونه یې مخته وړي دي چې په 20 کاله جریان کې د هغه میلیاردونو امریکایي ډالرو باوجود د ملت خاصتا د کابل ولس ته هېڅ خدمت نه و سوی. خو الحمدلله په دې کمو امکاناتو باندې چې د کابل ښاروالۍ کوم کارونه مخته وړي دي بیخي د ستاینې وړ دي او دغه کارکوونکي مسئولین یې د تقدیر وړ دي. والی ولایت کابل از کار و تلاش‌های خستگی ناپذیر پرسنل شهروالی کابل جهت آبادی و شکوفایی شهر با نیکویی یادآوری نموده گفت که لازم است تا همه ادارات و نهادها مسئولان امارت و عموم مردم از برنامه‌ها و پلان‌های شهروالی کابل حمایت دوامدار نمایند. قابل ذکر است که زیرساخت و بدنه خاکی و قیرریزی قسمت‌های سرک 60 متری قلعه زمان خان جریان داشته و پرسنل ریاست کار حفظ و مراقبت شهروالی کابل سعی و تلاش به خرج دادند تا این پروژه به پایه اکمال برسد.